بسم الله الرحمن الرحیم د نن ویډیو د سپریم کورټ دغه فیصلو باره کې دا چې وخت په وخت باندې ورکړی دي سپې فیصلې خې فیصلې وي سپې فیصلې بده فیصلې وي او هغه وخت په وخت باندې د پاکستان تاریخ باندې پاکستان باندې اثر غورځولې دي نو ظاهر خبره ده چې خې فیصلې وي خسر به غورځولې چې بده فیصلې وي بده سر به غورځولې نو د دې لومړی فیصله چې وانه د مولوی تمیز الدین کیسو دا 1954 کې دا کیسو دا داسې چل شوی چې په 1954 کې گورنر جنرل غلام محمد گورنر جنرل آر ټیم به صدر دا گورنر جنرل وي نو دی گورنر جنرل د پاکستان اسمبلی ما راکړه او په اسمبلی کې یو بل انډر ډیسکشن او چې باغې کې د گورنر جنرل له اختیارات او کمی خبره وا نو د خپل اختیارات چې لکه زما اختیارات کم نشي دا غي نمخ کې اسمبلی ما تکړه یو غیر قانوني یو غیر آئینی کار وکړو نو چې غیر قانوني کار وکړو دا تمیز الدین چې وو نه ډیر اغه ټیم د اسمبلی سپیکر وو نه د پسند های کورټ کې کیس داخل کو نه سند های کورټ د په حق کې فیصله وکړه او اسمبلی بحال کړه خو گورنر جنرل لکه حکومت چې کوم نه اغه په سپریم کورټ کې اپیل وکړو چې سپریم کورټ کې اپیل وکړو سپریم کورټ فیډرل کورټ یو غلطه فیصله ورکړه او اغه اسمبلی چې کوم دی د گورنر جنرل اسمبلی ماتورو دا غلط اکټ چې کوم دی لیګلایز کو نو غلط دی لکه ټیکو وي نو دا ړومبه غلطه فیصله وا او دا نظریه ضرورت چې ورته وي نه دا په دې فیصله کې سپریم کورټ دا نظریه ایجاد کړه چې لکه دا وخت ضرورت و چې د اسمبلی مات کړه نه دا حالت داسې وو دا یو کیس چې کوم دی را 200 کیس 1958 نه دا یو غلطه فیصله وا دا چې کله سکندر مرزا او جنرال ایوب خان په ملک کې مارشل لا ولګول نو د مارشل لا خلاف خلک سپریم کورټ ته لړل نو په کار دا و چې هغه مارشل لا ریورس کړي وا خو سپریم کورټ بیا یو بریدا نه نظریه ضرورت سهارا واغستا او غلطه فیصله وکړه او دا مارشل لا چې کوم دی نو لیګل کړه چې دا بس ټیک شوې دي نو دا هم غلطه فیصله وا اوس دې ځکه دا یو انټرېسټینګ خبره ده چې دا دواړه غلطه فیصله نو بیر سپریم کورټ شې دي نه دا چې کوم جج ورکړې وي هغه یو سړی وو جسټس منیر نه هغه جسټس منیر د خپل مرګ نه مخکې بیا یو کتاب ولیکو او هغه کتاب کې هغه دا ولیکل چې دا ما کومې دوا غلطه فیصله ورکړې دي نو د دین پاکستان ته په لانګ ټرم کې نقصان وشو او زبرې دواړو خپل فیصلو باندې استومانې دریمه فیصله ده یحیا خان د کیسه یحیا خان چې کله د پاکستان حکمرانو په هغه دور کې چې کله الیکشن وشو شیخ مجیب الرحمن زیات سیټونه وګټل وغلې اقتدار نه ورکو نو بیا راغینه حالت خراب شو په ایست پاکستان کې او دا اغینه چې کوم دینو ایست پاکستان بنگلاديش شو نو چې دا ټول کمال وشو نه باغی کو یحیا خان لکه بالکل قصور وارو چې کله سپریم کورټ ته د خلاف خلک لړل او بده منه کیسو چلی نو دې سپریم کورټ غاصب او ظالم ډیکلیئر کو نو دا وای پړم بیزل ماندې د ډیکټیټر خلاف او د حکومت خلاف خبر رااله خو دې کې اوس دې کې یو خو او خو دا و چې دغه ټیم بیا یحیا خان د ملک حکمران نو نو لکه کچری وونو کې دي چې بیا را فیصله دا سينه راغلي نو خو بیا هم دا یو ټیک فیصله وا د ذوالفقار علی بټو کیسه چې کلا ضیاء الحق مارشل لا ولګولا نو ذوالفقار علی بټو گرفتار کو په دمان د قتل د سازش یو کیس جوړ کو او قتل اغي سازش کیس کې په 1979 کې دمان دی عدالت سزا موت خېجو او دې راغی نه بیا پانسی کړې شو نو دا لکه دا ټولې چې کومې فیصلې دي په دې کې دوا د ټولو نه غلطې فیصلې کوم غره وباسو ناغه دا یو د ډومبای دا چې د دې د وجې نه بیا بیا د اسمبلی ماتول او د اسمبلی ماتول دا غلط کار درست ډیکلیئر کولو ته سپریم کورټ یو څه لکه یو سفر سٹارټ شو او ور سره دا یو کیس چې دیر پاکستان ته دومره غټ نقصان او رسو دي ته عدالتي قتل وای چې د پاکستان ډومبه منتخب وزیر اعظم هغه د قتل په سازش کې چې نه پانسی کړې شو نو دا عدالتي قتل دیر پاکستان پر راتلونکي تاریخ باندې لګي یو ډیر بد اثر وغورځو بنظیر بټو کیس دا 1985 الیکشن چې شو د 1985 نازیا الحق نان پارټي بیس باندې کړو لکه ټول خلک آزاد ولاړو پټای پکې نه وي هغه 1988 کې بیا داسې الیکشن کوم چې با نان پارټي بیسي نو هغه بنظیر بټو عدالت تلړه او عدالت د بنظیر بټو په حق کې فیصله ورکړه او وینا الیکشن با پارټي بیس باندې نو دا یو ټیک فیصله ودا ومو نواز شریف کیسو چې کلا غلام اسحاق خان په 93 کې اسمبلی ماته کړه د نواز شریف حکومت یې ډیسمس کو نو نواز شریف د دې غلطې فیصلې خلاف عدالت تلاړو او سپریم کورټ د اسمبلی بیا بحال کړه د نواز شریف حق کې فیصله ورکړه نو دا یو ټیک فیصله وا خو بیا د حالات چې خرابونه مینس کې به فوج راغې او صدر غلام اسحاق خان او وزیر اعظم نواز شریف دواړو استفاګانې ورکړې خو سپریم کورټ فیصله ټیک ورکړې وا دا چې اوس کمی دي هارې پیری ته چې ډیکټیټر راغلی ری نو هغه ایوب خان او بیا ضیاء الحق او مشرف نو چې کله دې راغلی دی یو حکومت یې لرکړې دی د حکومت جوړ کړې دی نه هارې پیری ته د دې خلاف چې څوک عدالت ته تللی دی نه عدالت د نظرې ضرورت او دا به چې کوم دی نه ملټری ګورمنټ دا به صحیح کو نو دې وخت کوم چې کوم دی نه
دا 99 کې یا 2000 کې دا فیصله شوی و نو غلطه فیصله و. افتخار چودھری بحالی کیس دا په 2007 کې چې کله مشرف افتخار چودھری د پاکستان چیف جسټس ته ودینه لری کو سه الزامات به ولاګول نو په سپریم کورټ کې کیس چلی دو نو سپریم کورټ دا خپل چیف جسټس سره کومه دغه ویل شو لګه نو دی بیا په خپل عہده باندې بحال کو او دی بحال کنه دا فیصله خو د ډیکټیټر خلاف و مشرف خلاف و او مشرف لا په کورسای باندې ناشتو نو دا یو اسانه فیصله نه و اسان کیس نه و خو سپریم کورټ دغه وخت داله کې یو ډیر ټیکو د بادرای فیصله ورکړه چې دی بیا بحال کو. بیا په 2012 کې د پاکستان وزیر اعظم چې یوسف رضا ګیلانی هغه باندې د توهین عدالت مقدمه و په سپریم کورټ کې او په دې کیس کې هغه د وزیر اعظم د کورسای نه لری کړی شوی و. نو ډیر خلک وایي چې دا دې ټیم کې لکه دا دې چلر شو یا پاناما کیس کې نواز شریف لر شو دا دې عدالت وایي دغه ټیم کې لکه د خپل حدودونه تجاوز وکړو اختیارات یې نه تجاوز وکړو چې وزیر اعظم خو لکه د انتظامی مشر دی او دومره غټ چیف ایگزیکټیو چې ته د عدالت وایو فیصله باندې ودینه لرکې نه دا ٹھیک فیصلہ نہ جمہوریت تب کے نقصان دے. پاناما کیس چھ کلا پاناما کے نواز شریف نم راغ نواز شریف وزیر اعظم ہو اغم کیس پا سپریم کورٹ کے داخل کے نورو پاٹ ہو نو آگا کیس چھو چلے نہ کیس کے اس راؤ نواتل جس کیس کے اس راؤ نواتل نبیا اکامہ چھ کم دے چھ دا زوئی پہ دوبائی کے کپنی دا باغی کے دا دے د تب اکامہ ورکڑے شوی داو ناغی اکامہ مندی دے لرے کو ندازہ کب بیا نواز شریف علور مریم نواز ہوئے چھ دا یا دا سے کیس ہو دنیا چھ دی فیصله د مخ کې نشوي وا کیس رستو چلی دو نو خو بیا غلطه شو کنه. بل دا خبره ده چې پاناما کې چې نواز شریف د خپل ودینه وزیر اعظم د ودینه لری کړی شو نو تاسو ته دا پته چې هغه پاناما کې چې نور څوره د سونو یا زرګونو پاکستانیانو نوم راغلو پاغي کې په یو کسمانه کیس نه لري چلی دلې نو مطلب دا لري چې دا کیس هغه پلانټډ مشرف سنگین غداری کیس ہو دا سپریم کورٹ یو اسپیشل کورٹ جوڑ کو او اغه کورٹ ہو په 2007 کې چې مشرف ایمرجنسی لګولی و دا پاکستان آئینی سسپینڈ کړو نو اغه کیس په مشرف باندې اوچلې دو نو دا پاکستان اوس کو ریټایرډ آرمی چیف خو دا آرمی سه خو دا او آرمی دای چرینه وړي چې زمنګ په جرنل باندې کیس اوچلېږي د مانه کیس اوچلې دو او په اغه کې جسټس وقار سیټ ہو چې بیا ری خبر های کورٹ چې جسټس ہو اغه فیصله ورکړه چې مشرف چې کوم دی نه دا عین چې سسپند کړی دی د سنگین غداری کړی دا دی غدار دی ملک او د سزا چې کوم دی نه او سزا موت دی او دی به په ڈی چوک کې پانسی کیږي دک چې کوم دی نه هغه په فیصله کې لیکلو نو دا لکه یو ډیر هغه بادرای فیصله و چې د ډیکټیټر خلاف داسې فیصله ورکړی شي. اوس دا یو چې کوم دی موجوده چې سپیکر رولنګ او چې سپیکر وی چې د آرټیکل 5 مطابق ټول پاکستانیان به د ملک وفادار ای او چې کله را خطه خبر را لاو بیرونی سازش شو نو چې اپوزیشن په دې کې انوال دی نو لہذا د اپوزیشن خود ملک وفادار پاتې نشو نو زه تحریک عدم اعتماد مسترد کوم نو سپریم کورټ وی چې سپیکر صاحب د آرټیکل 5 مطابق کاروایی وکړه خدا تحریک عدم اعتماد خو پخپل د آئین د یو آرټیکل مطابق دی نو د آئین یو آرټیکل د آئین د بل آرټیکل خلاف استعمال کو نو دا خود وی پخپل هم چې کوم دنه د آئین خلاف کار وکړو نو لہذا زه کوي چې کوم دنه دا د سپیکر دا رولنګ غلط ډیکلیئر کو او اسمبلی بیا بحال کړه چې صدر ماده کړې و نو دا اخیری فیصله ده او دا چې د آئین او قانون پر رڼا کې ورته ګورې نو بیا دا ټیک فیصله ده نو دا د سپریم کورټ سو ښې او بدې فیصلې دي چې په پاکستان په تاریخ باندې یو غټ اثر غورځولی دی. ډیره مننه.